بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو، ستاسو ورور یم سید ضیاء الله، او دا وخت موجود یم د برتانه په جماعت کې، او امام صاحب را سره موجود دی، داغه نه به سو پوښتنه کو. امام صاحب السلام علیکم، خپل دار پر سره وکړه. وعلیکم السلام ورحمت الله. ټول نه لاول خو ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو په دې مخکره علی او زمنګ دا غاغ عوام تر سوال غواړي، نو دې په بدل کې د الله رب العزت تاسو لا اجر عظیم درکې، الله دې تاسو دراتک په خپل دربار کې قبول او منظور کړی. زمانم رحمت احد دے د دې برتانی اوسیدونکو، او د دې مدرسې چې زمواري زمنګ سره نه سب دراته وای چې په دې جماعت ماشاءالله ډیر خپل ډیزاینی شوی د لرګي په کار په کېم شوی دی. د دې راته دا وای چې په دې باندې څو لاګت راغلی دی تقریبا اندازتن؟ د دې خو داسې هر روپۍ موږ په حساب کې نه ده راوستې، خو د اندازې مطابق چې دی نه دو کروڑ نه برابره بچ په دې باندې لاګت راغلی، ځکه ډېر کار په دې کې د لرګي شو دی. بیا چاپېره نه چې دی دا درې چته موږ دا جوړ کړو، لاندې چتو مدرسه وه، هغې نه لاندې هم بیسمنټ و چې پاک هم د وړو د توام د هغې انتظام و مطبخ و، لاندې زموږ سره غټه مدرسه وه، بیا دا چت و په دې لپس دا بل چت دی. نو دغه درو کروڑ نه برابره چې دی نه اندازتن په دې به لاګت راغلی. مولانا صاحب دا راته ووایه چې په دې کې د مدرسې ډېر شی طلبا دي، او دا راته م ووایه چې حفظ والا پکې څونه دي، او علم والا د سره پکې شته که نشته، او څونه واړه دي شي دي چې هغه د الله پاک د دې ازمیښت په وجه مانی د سبق نه محرومه شوي دي، دا خبر را سره پکې شریک. زمونږ سره دلته کې د ابتدا نه والا او د درجه خامسه پورې کتابونو، یعنې قاعده، ناظره، حفظو، بیا درجه تجوید، او اولا، ثانیه، ثالثه، رابعه، خامسه پورې چې دی زموږ سره هغه کتابونه تقریبا 400 نه باو طلبا زموږ سره لکه زیر تعلیم و چې پاک سر رهایشي و، مستقل بدل ده کې زموږ سره اوسېدو، او څه داسې چې هغه د تګ راتګ ول او چې هغه زیر راځي. اوس د دې حالاتو د وجه نه چې دی نو زموږ ډېر طلبا هغه متاثره شو، ځکه زموږ سره اوس ته رهایش ته پروګرام نشته، نه دې کلي کې داسې سزای شته، ځکه کورونه هم ډېر وړی شوی دي کم خالص ځایونه، او نه هغې خلکو نه پوره کېږي. زموږ ټول طلبا چې دی نه هغه ټول ګډوډ دي، څه په یو ځای کې دي، څه په بل ځای کې دي. ډېر طلبا داسې دي چې یاره اندازه دا ده چې هغه به محرومه شي، هغه نه کفیل فور موږ د هغې څه بندوبست ونه کړو. مولانا صاحب، د دې څنګه چې د دنیاوي علوم دي د هغې کتابونه د دینی علومو په نسبت باندې دونه قیمتي نه، ځکه چې د دینی علومو یو یو کتاب تاسو په خپله پته ده چې د هغې ډېر زیات قیمت وي، نو تاسو اندازتن څونه کتابونه به داسې د علم چې هغه به ستاسو نه دي ازمیښت په وجه تاسو به د لاس مینځلي وي، د هغې را سره خبره شریک. کتابونه خو زمونږ د مدرسه کې لاندې مکتبه وه، کله چې دا حالات جدا اوبه راله سهار سهار کې، نو موږ په شروع کړه د ډیسک باندې مخامخ چې کوم د مطالعې پراته وو هغه موږ راویستو، په هغه کې لاندې زموږ ولنټر و چې هغه اوبه ویوړ. بیا باقي غونډه مکتبه وه، اندازتن به زه دا وایم 4-5 لک روپو پورې چې دی نه په هغې کې کتابونه داسې وو چې په هغه المارو کې دننه پراته وو، نو هغه ټول زموږ نه چې دی نه په دې اوبو کې لاړو، ځکه بیا د هغې د راویستو څو بندوبست نه جوړېدو. د خپل ګورنمنټ او نان ګورنمنټ ادارو نه تاسو څه تمه لرئ چې هغو به د دې جومات په تعمیر کې څه لاس اخلاص وکړي، هغو ته خپل یو پیغام ورکړي؟ زمونږ د خپل ټول مسلمانانو ته دا افیل دی، هغه که ګورنمنټ والا دي که دغه پرایویټ مسلمانان دي، چې زمونږ سره په دې کې تعاون وکړي، ځکه طلباو چې څومره سازو سامان و، د هغو لوښي، د هغو بسترې، د هغو قرآن کریم، ډېرو طلباو چې دنه کتابونه، او د مدرسې ټول آبادي زمونږ متاثره ده. اوس زمونږ سره متبادل ځای نشته، موږ بندو کوشش دا کوو چې یاره ځان سه ځای واخلو، په هغې باندې دوباره تعمیر وکړو. زموږ ټولو مسلمانانو ته دا اپیل دی چې دا دین کار دی زمونږ د ټولو په شریک ذمواري ده، ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک ته یا عالم شاه، یا متعلم شاه، یا د دوی خادم شاه. نو ټول مسلمانان چې دی هغه عالمان هم نشي جوړ دی، ټول طلبا هم نه جوړ دی، خو سبه چې دی نه هغه د خلکو ته تعلیم ورکوو، سبه چې دی طلبای هغو به زده کړه کوي، سبه د هغو خدمت کوي. دا زموږ د ټولو په شریکه کار دی، موږ د ټولو مسلمان دا پرزه جوړیږي چې موږ ټول په دې کې خپله حصه واخلو، او دا دوباره نه چې دی په ښې طریقې سره مدرسه هم تعمیر شي، دا جومات هم، او زموږ د دین دا کار دی چې دا مخ په وړاندې لاړ شي. مولانا صاحب ډېر شکریا دی ادا کوو چې خپل په دې قیمتي وخت کې دی موږ له ټایم راکو، او د منګم دا اپیل کو چې دا ثواب کار دی، او ټول خلک دی پکې د خپل وس مطابق ته دی په تعمیر کې خپل حصہ واچي. جزاک الله والسلام.